یاره جی زه دا یو میسج د خلکو له ورکومه د حدیثو ته ډېر زیات مېلمانه را ځي زیات تر د پېښور نه زه دا میسج ورکوم چې د خپلو وړو د خپلو ځان بس په خپله خیال وساتي ځکه چې دا سین مېلمه نه پرېږدي وړي اډار کې دغه ته رسي نو ښار ته یاره جی تم سره نور ملګري موجود دي هغې سره هم د دې اختر نن درېیم ورځ ده دې په والي سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه رور ښې جوړې ملګري دا راته ووایه څه نوم دی کوم ځای نه راغلي یې یاره جی زما خو عدنان نوم دی انور خان قلعه کې م کور دی خدای دې څو ته چکر لره غوړي ځان سم غوښه راوړې ده او موسم انجوای کوو ښه دا راته ووایه چې فریزر کې څه غوښه پرېښه که نه ټوله یې راوړې ده یاره جی پرېښې مې نه ښه هغه بیا مې مور وکړي دا راته ووایه چې د اختر درېیم ورځ ده څه شعر وغیره مرګو ته ډالۍ کې دا کوم چې راغلي دي یا د دې اختر مناسبت سره داسې خبرې اترې یاره جی زه دا یو میسج د خلکو له ورکومه د حدیثو ته ډېر زیات مېلمانه را ځي زیات تر د پېښور نه زه دا میسج ورکوم چې د خپلو وړو د خپلو ځان بس په خپله خیال وساتي ځکه چې دا سین مېلمه نه پرېږدي وړي اډار کې دغه ته رسي نو ښار ته یاره جی بس دغه میسج به ورکوم چې د ځان د خیال وساتي او انسان ډېر قیمتي شی دی ښه دا راته ووایم ستا په اړه باندې داسې یو خواهش یو ارمان چې یا کاش چې دا وې نو هغه څه به وایې یاره جی زه یم چې بس غټ مالدار یو د غریبانانو مدد مې کوم بس دا هم پړه یو ارمان دی د هر چا یو خپله خپله انداز کې خبرې نو د مرکزي ډېره ښایسته خبره وکړه چې زه یو غټ مالدار هم او ما د دې غریبانانو هیلپ کوم مدد کوم ښه چې د دې قوم وورې نو ستاسو دا علاقه دا مونډا هیټ سین شو دا سین شو دا دیزو سین شو صدریاب شو نو څه ویل غواړي دا خلک راځي دلته لکه ډېر خلک لرې لرې ځایونو ته چکر ولځي نو د سیندونو په وادي سره څه ویل غواړي یاره چې زمونږ د مونډې خلک والي که دا نور خلک دا ډېر مینهناک خلک دي د خلکو عزت هم کوي احترام هم کوي او بل زمونږ دا ځای ډېر ښایسته ځای دي یخوي پکې ښایسته ماحول دي او روغ خلک دي خادي مرګري خبرې تاسو وره دي اخره کې اجازه غواړو چلته چلته پاکستان زنده باد.